د اقبال مومند صاحب یو څو شعرونه وایم. الف صاحب چې خپل مار ګډوا خپل مار ګډوا خپل تماشا کو پاړو خپل مار ګډوا خپل تماشا کو پاړو د خلکو د ذهنونو جنازه کو پاړو چې څه دې په دې زړه راځي هغه کو پاړو چې څه دې په دې زړه راځي هغه کو پاړو خلو به د فریب په طریقه کو پاړو د مار او د نولي مقابله کو پاړو خو خلک چې په جنگ شي فیصله کو پاړو یقین دې په خپل فن او عقیده کو پاړو خو موږ سره د صدق یارانه کو پاړو دوی هڅې خوشحالیږي په دله دله د خان مایار صاحب دوی هڅې خوشحالیږي په دله دله د خان دې خلکو سره هسې جوړ تازه کو پاړو دې سرتاج دې هسې خوشحالیږي په دله دله د خان دې خلکو سره هسې جوړ تازه کو پاړو ډیر خیر جی ډیر خیر جمعات کې سپینګری مداري چاته ویل وزیرا جمعات کې سپینګری مداري چاته ویل وعده مکه خیر دې اراده کو پاړو دا ګړي دي هر چاته سرونه خوځوي کولارانو دا ګړي دي هر چاته سرونه خوځوي دې سترګې پټې کړې دي کیسه کو پاړو دې سترګې پټې کړې دي کیسه کو پاړو مونږ حال نو وایو چاته ستا د لاس د صفایه مونږ حال نو وایو چاته ستا د لاس د صفایه خو ته هم کله کله گزاره کو پاړو اقبال خو دومره نه دی اقبال خو دومره هم نه دی ناجانه مثلا اقبال خو دومره هم نه دی ناجانه مثلا خبرې چې کوي نو په کنډه کو پاړو